Yalvana cengi gidi zekin. او دلیل نقلی و آتینا موسی الکتاب
وَجَعَلْنَا هُدَى لِبَنِ إِسْرَائِيلِ چِ مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ تَ اللَّهَ كَمْ كِتَاب وَرْكَرَيُو آغا هم دقا مسئلہ بیانوالا دویم دلیل نقلی دا انبیاء و دا ملائکونا اللہ مشترک ذکر کئی قولی دعو اللذین زعمتم آغا 57 نمبر آیات دے قولی دعو اللذین زعمتم فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا اولئك الذين يدعون يبتغون الى ربهم الوسيله تداكم خدایان و تاسو आवाजونه کوي اغي غزان الله تعالی په توحید باندې قائل لې او الله تدبر او دل دې کتل ګوري او درن دلیل نکلی ان الذين اوتوا العلم آیات نمبر 167 کی ذکر ہے سنور دلائل عقلیہ اول دلیل عقلی وهو انه هو السميع البصير اور دوم دلیل عقلی اولم يروا ان جعلنا الليل والنهار او درین دلیل عقلی ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء او بل دلیل عقلی و ربک عالم بمن فی السماوات والارض نو دا د دې صورت اجمالی خلاصہ ده د دې صورت ابتدائی آیاتونو تعلق دا واقعی دا معراج سر دے نو دل تک یو چیز اسراء دا او بل معراج دے اسراء دا نبی علیہ السلام دا شپیت لل دی دا بیت اللہ نا بیت المقدس دا دیتا اسراء او دا بیت المقدس دا چی نبی علیہ السلام براتلے دے نو دیتا ویلے کی گی معراج معراج براتلو تا ویلے کی گی نبی علیہ السلام بیت المقدس تا تک دا دی آیاتونو نصابت دے سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى او دا مسجد احسان اسمان دا تک دا بید احادیثو نصابت دے او بیا خاص کر سورت نجم ابتدائی آیاتونو کے اندر تا اشارہ شوی دا برت دوتا نو اسراء دا بیت المقدس پوری تک معراج دا بیت المقدس نا اسمان تا تک و بے محدثین دا دوار الفاظ دا یو بل بمعنی کی استعمال ہے اسرام دے ٹول سفر تاوئی کم چھے دا بیت اللہ دا شروع دے و دا وم اسما مقنہ پورے شوئے دے او معراج ہم دے ٹول سفر تاوئی لے گی واقعہ دے معراج دا تائپ دا تگ نروس تراغ لے نبی علیہ السلام چھے کلم مکہ کے دیر زیاد تنگ شو نو طائب تا پا دی خیال بانے لار چھے آل تا با ما تا دا پانا زیم میں لاؤشی و خلق با پا ما ایمان را دا طائب خلقو داغا دا دلی خواہش خلا داغا سردہ سے عمل ہو کر چھے داغی پا زخمون بانے مانے گو گیا نو دا دقا سفر نبی علیہ السلام دیر مایوس و ناومید را گئے اللہ تعالیٰ دا دا خوشحالہولو دا پارا پا دبانی دا عالم بالا سیر ہو حدیث دا معراج دا دا کشتیش و صحابہولو نقل شوئے تھے دا غیر نرم خلاصہ دا دا نبی علیہ السلام فرمائے زدہ شپی حدیم کی ودو ما جبریل راگ ازیر آویخ کرما او پخپل ارادہ بانے خبر کرما
بے زما سینوش لولا او داگین زما لراویست دا زمزم کو وہ باری بینت دا نور و دا حکمت نڈک واپس زما سینے تک او زما سینے او گند بے یو بوراک ولاڑو چاگا دا کنجر نکم و دا خرن گٹو اغیبہ نیزو سور کم او داگا دا سفر انداز دا سے ہو چی دا سرگو پا نظر بانے با آگا قدم کے خودو منگ پا دا گشتو بانے بیت المقدس نرالو منگ دا بیت المقدس نبہار دا گساز بے وطالو انبیاء ٹور پا انتظارو داری سر ملاقات ہو شو او بیا بر سفر زما عالم بالا تشروع شو یو سیڑی پا ذریعہ بانی سا اول اسمان تاو خطلب نو جبریل دروازہ اٹھا کولا اغیوی سوکی او سوک در سر دے نو دوی زن جبریلی موما سر محمد دے منتا دروازہ کولا شولا اول اسمان کے زمان دا حضرت آدم علیہ السلام سر ملاقات شو او آغا منتا پا خیرانے ہوا مرحبا بن ابن نبی صالح وال ابن صالح او بے منتا بن روان شو دویم اسمان تا دویم اسمان کے زمان کا دا عیسیٰ علیہ السلام سر ملاقات شو او بے دریم اسمان تا لارو انتا دا یسوک علیہ السلام سر ملاقات شو او سلورم اسمان کے بیا منگا دا ادریس علیہ السلام سر ملاقات شو او بینزم اسمان کے بیا دا حارون علیہ السلام سر زمان ملاقات شو او شپگم اسمان کے بیا دا حضرت موسیٰ علیہ السلام سر زمان ملاقات شو او پوم اسمان کے دا حضرت ابراہیم علیہ السلام سر زمان ملاقات شو ابراہیم علیہ السلام بیت المعمور تا ڈڑا لگولے وا بیت المعمور چی دے دا پووم اسمان کے دا کعبے پا مخازات باندے دے دا معبد دا ملائکو دے ملائکی آغی کے عبادت کیا او یازر ملائکی روزانہ غیر تنوزی او تر قیمت پوری دے واپس راوزی نا دا دا بیت المعمور پا وسط باندے و پا فراخے باندے دلالت دے بیت اوم اسمان نبرا زست سدرت المنتہا تشو جبریل مانا پاکشو برا جبریل نتا نبی علیہ السلام ویتا برا ولد چو درد و ستی مخلصم یا پتے عینانم زی صحبت شراتا پتے چی دی وقت پوری ما پا سفر کے و پا دوستی کے مخلص بے مندلے آخوا مزید ما سر سفر ولی لے جبریل وی اگر یک سریم وی برتر پرم پیروغی تجلا بسوزت پرم کده یو ایک تپ مقدار بانی ده دیل برا زمان ده اللہ تجلیات چی دیل و آخر زمان وزری سیزی باہر که پدغ شبه بانده نبی کریم علیہ السلام ده اللہ تعالی قرب محاصل که سمر قرب حاصل که سم دلا فتدلا فکان قام قوسین دیو تفسیر تعالی او بیا اللہ تعالی فدبانے دا مختلف و زین و سیروں کو لقد رآ من آیات ربه الکبرى دے جنت تا املاڑے و جہنم تا املاڑے او بے چکل واپس کے دا نو اللہ تعالی ورطا دا فنزوس و منزول تو پوار کرلا جستا پا امت بارے ما پنجوز پنجوز پرس رو نور آگے موسیٰ علیہ السلام صلی شپکم اسمان کی ملاقات شو آگا ویسا دے رہا ہوا بے پنجوز پنجوز میں رہا بارے پرس رو جستا امت دے طاقات نلی لارش اللہ دا ترخواستو کچھ کمی ملاڑ تین زیتی کم کرو دا یا روایت مطابق لسی دے اس کا قسم آگا آخری ضربان فیصلہ داو شولا بارو بار تک راتا گوشو اللہ وی جدا منزونا خلوی محفوظ کی پنزوس دی نو ما پا کولو کی خوبین زکرن او سواب بید پنزوسو بی
نو ځکه په خوب کې واسړې شي
بے کافرانو دی انکار نہ کرو جٹی کا خوب ولی دے خوب کے سڑے اسمان تے دی خوب کے خلق ہائی تے دی نا سوائے تے خوب کی نظر او کو خوب کے خلق امریکہ تے دی نو تم اسمان دلاڑ او دے خلق جی انکار ہو نو دای دے دیو جی نہ او کو جی نبی اسلام دے سب بڑی خطر ہے بڑی خبر ہے تن دا عقلا بعید دیم دتا سبحان اللہ لفظ دا سبحان دا پا موضع دا تعجب کی استعمالی کی تو دا واقعا با قابل تعجب علیسی چی دا پا یک باندی سی او کچر تا که دا واقعا پا خوب کی شوی نو بیا دا قابل تعجب ندا دریم خبر دا دا چی دا واقعا اللہ دا خپل سبوحیت و دا تنزیح و دا نویوالی و دا پاکوالی دلیل کرنے تو دا واقعا دا اللہ دا سبوحیت و دا تنزیح و دا پاکوالی دلیل علا کردے دیشتی چی دا بری کئی پخوکے نہیں بل دلتا لپس دا اسرار آگلے دے نو اسرار دا شپی بودلو تا بینے کی بل دلتا لپس دا عبد راگلے دے عبد روح مع الجسد تا بینے کی نو پتاورے کے دا چی دا پورا بندہ چی دے روح و جسد وانا اللہ تعالیٰ برمو دے نو پتہ بھی حوالے سر دا واقعہ جنا نو دا دا ایخی دا پلے دا امت اتفاق دا بازی خلق دا ہوئی چی دا واقعہ دا خوب دا نو آگی یو سو دلائل پیش گئی یو دلیل دا پیش گئی چی روز ترازی و ما جعال نا رؤیا اللہ تعالیٰ دا دے واقعی میں تعبیر پر رؤیا سرکڑے دے و ما جعال نا رؤیا لذی آرائینا کئی لابی تنتل لناس او رویا دا خوب لیدو تو ویلیکی گی معلوم داشتو چی دا واقعی خوب کشنے دا دویم دلیل داغی حدیث دا دغه معراج دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا معراج دا واقعات چې ذکر کړي نو په اخر کې وایي ثم استيقظت وانا في الحرم به چې زه راویښ شوم نو زه په حرم کې وم نو د دین هم دا معلومه شوه چې دا واقعا په خوب کې شوې ده ځکه استيقظت لفظ په دې باندې قرینه او دلیل دی او درېم دی دا وایي چې د عائشې رضی الله تعالی عنها او د معاویه رضی الله تعالی عنہ موقف هم دا و چې د معراج واقعات چې کوم دا خوب کې شوې ده نو د دې د دلایلو نه مونږ جواب کړو وما جعلنا الرؤيا رستو چې یو پانه د رستو را روان ده دا غي مونږ دوه جواب کړو یو دا چې د دغه رؤیا نه مراد واقعات د معراج نه ده دا بل واقعات چې نبی علیہ السلام خوب کې لیدلې وه هغې ته اشاره کوي نبی علیہ السلام ته خوب لیدلې دی هغه ذکر کوي دویم دا چې که تسلیم کړو چې د دې نه مراد واقعات معراج ده نو هلته ابن عباس تفسیر کړی دی چې دلته مراد د رویا نه رویا د سترګو د ریښي د لودو نه ده د رویا اطلاع چې څنګه د خوب په لیدو باندې کېږي نو د ریښي په لیدو باندې هم کېږي نو دا لیدل چې دي نو دا د خوب نه دي بلکې د ویښي دي نو چې ابن عباس دغه تفسیر وکړ نو د ابن عباس د تفسیر نه وروسته بیا څه خبره پاتې نه شوله هغه وایي دا د ویښي لیدل دي پاتې شوه دی چې کومه حدیث پیش کوي چې هغې کې راغلي دي ثم استيقظت وانا في الحرم نو هلته کې تمام مفسرین لیکي علامه الوسی وغیره چه دا د معراج حدیث د انس بن مالک نه ډیرو شاګردانو نقل کړی دی چا وی ذکر کړی چا بندی ذکر کړی چا سوالیک ذکر کړی په دې شاګردانو کې یو شاګرد چې دی نو هغه شریک دی د څومره شاګردانو چې دا حدیث د انس نه ذکر نقل کړی دی دا غی په حدیث کې دغه لفظ نشته چې ثم استيقظت وانا في الحرم صرف د شریف په حدیث کې دا ټکی راغلی دی چې ثم استيقظت وانا دې نه پته ولګېدله چې دا زیادت د شریف د طرفه دې حدیث کې شوی دی او دا د پیغمبر وینا نه ده دویمه دا چې په شریف باندې خلکو اصحاب الجرح و تعدیل جرح کړی ده چې د دې سړي روایات قابل قبول نه دي بعضو په کې دام ویلی دي چې دا د تقدیر نه منکر و بعض خلک دا وایي علامه الوسی دا وایي چې د ده په بوډاوالي کې قوت حافظه خراب شوې وه نو محدثین وایي چې شریک چې په بوډاوالي کې کوم احادیث نقل کړي دي
لا يحول عليه باغيب اعتماد نكي نو دا دي وجه ندر شريك والا روايات او حديث شده دا قابل اعتماد نده درم دي چه دا خبر اكي چه معاويو عائشه وچه معراج پا خوب کشوه ده نو اول خود دي ده قول نسبت معاويو عائشه تسعينه ده او دي پا کم سندون سر دا خبر عائشه و روا معاويه ترسي پا در سند بانه بي خلق و کلام کرده ده محدثينو او پاگی که دیر راویان مجروع کرده او دویم خبر دانه چه که امنو چه عائشه او معاويه دا خبر کرده ده نو معراج دو در شوه ده یو در جسمانی شوه ده پاییخ نبی اسلام تنه ده او ده ده نمخ که روحانی معراج پا خوب که کرده تو ده عائشه و ده معاویه اشارت اغا زور معراج تنه ده معراج او اغا واقعی پا خوب که شوه ده او درم جواب علماء دا که چه پا باب ده معراج که ده عائشه و ده معاویه قول دلیل نده زکر کرده چه نبی اسلام معراج تنه ده روا که عائشه معشومه وا او معاویه کافر و ایمان نورا ولی مشرب بر اسلام نو نو ده کافر و ده معشوم قول سرنگی قبل دیشی با دی موضوع که نو پا دی حوالی سر ده قول چه ده که سوکم کیا چه ده معراج روحانی شوه ده که خوب که شوه ده ده قول غلط ده ده خود آغ زمانه ده خلق و خبری وی او ده یو اختلاف پا دی موجوده نجده دورونو که دلتا یو سڑے پر شوی اندوستان کے سر سید احمد خان و دا حقیب آزی ملگری آویم دا کوشش کرے دے چی معراج چی دے دا پا خوب کی شوی دے دا پا ای خبان دے دیشتے آوگی دا کوشش دے دا پا رکاو چی منگا انگریزانو تا عیسایانو تا زان نشدیو چونکہ عیسایان پا دا من دا پیغمبر دا معراج دا ملگیر دے نو چې مونږ یې موږ د وو چې هغه ټیک د معراج د شپې په یی کنه نه شوی دار خو په نو دای په زمونږ نه خوشاله شه نو دا غي د خوشاله اولو د پاره دوی دا وایي چې معراج چې دی نو دا په خو کې شوی دی په یی خبره نه دی شوی او به دې خوشاله ام دي چې په اسلام باندې د مخالفین یو غټ اعتراض او هغه مونږ د پخ د مخالفین یو غټ اعتراض داو چې په یوش پکې پیغمبر څنګه بیت المقدس ته لاړ او څنګه اسمانونو ته لاړ نو د دې اعتراض جواب وای چا نه شي کولای نو موږ وکړو چې هلکه تللی دی خو په خوب کې نو موږ وایو چې تا دغه اعتراض دپ کړو نو اسلام ته دې څه پیدا وکړه د عیسایان مسلمان شي اوس چا اسلام راوړ څه پیدا دې وکړه د پیغمبر د معراج هغه معنویت او کمال دې ختم مو په پیغمبر کمال په دې باندې ثابتو چې هغه د یک باندې پشپا د معراج باندې بر اسمان ته تللی خو خوب کې تر خو څه کمال نه دی او په دې ته عیسایان خوشاله کړه ځکه عیسایان وایي زمونږ پیغمبر اسمان ته تللی دی عیسا نو چې زمونږ پیغمبر هم اسمان ته لاړ شي نو د هغې د پیغمبر کمال به دومره ثابت نه شو نو ځکه هغې وایي ستاسو پیغمبر معراج ده او تاو سا تسلیم کلنا چی یس او پیغمبر پایی کبانی معراج تا ننے تلے دا پا خوب کے تلے دا نو دا یو غلط کار دے اگی دا خبر رکے ہو چی معراج که پایی کبانی نبی علیہ السلام کرے نو دا بے دا پیغمبر معجزہ ہو او دی دا معجزہ تو نا انکار کر چی دا پیغمبر معجزہ نشتا نو معراج هم نشتا پای خبر دا معجزو نا دی ولی انکار کئی دی دا پارا دوی سر صرف سا عقلی دلیل دی او نقلی دلیل دا دی سر نشتا دوی دا خبر کئی چه دا دنیا دا نظام چه دی دا سا قوانینو لان دی روان دی او دا دی قوانینو تا قوانین فطرت وی نو دا قوانین پیترت لاندی دا نظام روان دی او قوانین پیترت چی دی دا اٹل دی غیر متغیر دی پدی که تغییر و تبدیل نرازی دا ماتی گی نا او معجزه خو آغا پوری معجزه نشی که دلی چې
سو پورے دا قانونی پیترت خلاف ہے او قانونی پیترت مات کے لینے او قانون دا پیترت خود نہ ماتی کی تو معجزہ نشتا خودے خبرہ پوچھو لیکن قوانین دا پیترت سے شیدی دا قوانین دا علل و دا معلولات دا اسباب او دا مسببات و علت موجود سی معلول موجودی کی سبب موجود سی مسببہ مثال بتاو خز و خاون میں لاو شلو بچے بگی دا یو قانون فطرت ہے او دا اٹل دے یعنی چر تم دس نشی کے دے چھے خز و خاون نہیں ملاو شیو بچے دے دا قانون نم آتی نو معجزہ خوب آلا معجزہ شی چی یو زیر کہ خز و خاون میں لاو نشی و بچے پیدا شنو دا نو معجزہ ہے نو چی دا سکاو شنو دا قانون مات سے کرشو دا قانون من خوش شو علت او ما انشت و معلول موجودی گی نو قانونی پترت فارس یا علت شتاو معلول نموجودی گی قانونی پترت مات شو مثال بتاور غور سبب دے دا سوزاور دا پارا دا قانونی پترت دکہ اور علت دے شے سوزای نو معجزہ با آگا زی کی معجزہی چی یو زی کی غور موجودی و سوزاور نکی دکہ ابراہیم چی غور تولی دا سوزاورے نکاور نو چی غور موجود ہے اسو زول نکے نو قانونی پیترت مات سے کنشا تکا قانونی پیترت خدا رہی چی چند تغور ہے انتا بس اسو زولی او دل تغور شتا اسو زولا علیس نو معلولا نشتا نو قانونی پیترت بیا مات سے نو دی دعوی چی قوانین دا پیترت چی دی دا اٹل او متغیر غیر متغیر دی پدے کی تبدیلی نرازی او معجزہ دا آگا پوری معجزہ نشی جوڑے دلے سو پوری چاہتا ہے قانون پیترت نا خلاف نا تو دا دا دی یو دلیل لے نو پا دی بنیاد دی دا معجزوں نا انکار کر او معراج خو ام معراج جسمانی خو ام معجزہ دا نو دا دی وجہ نا دی دا معراج جسمانی نا انکار ہو کر او قول ہو کر پا معراج روحانی بانے معراج روحانی خو بے معجزہ نا خمان دا دی تا جواب کر اولا نئی خبر ہے تاسو کما کوئی چا معجزہ دا قانونی فطرت خلاف ہے دا تعریف منگڑت تے کم تعریف چی دا معجزہ علماء کڑے دے دا دین اغیدہ کڑے دے چا امر خارق للعادت ہے دا یو امر خارق للعادت ہے یعنی دا دا قانونی فطرت خلاف نہ دا بلکہ دا دا عادت خلاف ہے مطلب دا اللہ تعالیٰ یو عادت روان دے پا دی دنیا کی کلا دا آگا عادت خلاف ورزی ہو کی دیتا معجزہ ہوئی دا پیغمبر پلاس بانے دا اخپل عادت خلاف کار سادے دا ولی پلاس بانے دا اخپل عادت کے خلاف کار سادے کی نو معجزہ دا قانونی پیترت خلاف نے دا عادت خلاف ہے اور دا اللہ پا عاداتوں کی تغییر و تبدیل رات لیش عادت کی تغییر رات لے شیخو پا قانون کی تغییر پتہ خبرتا سبوئے کے کلپ ہے لکہ مسئلہ ستا عادت دا دے چتنا دا شپے پا بارہ بجو دکے گے دا بارہ بجو پوری سے شئے گے سٹڈی او پا چار بجی بے طرح پاسی دا ستا عادت دے خوب بل عورت دا عادت بدل کا پا لس بجی بانے گو دا شولے او پا شپاک بجی را پاسی دا نو پا عادت کی خطب دینی رات لے شی دا اللہ دا عادت دے چی اوری سو زول کئی خوزکل با اوری سو زول بنا کئی دا عادت دے دا اللہ چی دا توالود و تنواسون چی دے دا خز و دا خاون پا نجدیکت باندے رازی کل با نجدیکت و نشیو بچے با پیدا شی آدم پیدا شو نی پلارو نی مورو نی نجدیکتو شو عیسیٰ پیدا شو موری و پلاری نو نجدیکتو ندیشو عیسیٰ پیدا شو نو دا دخدے پا عاداتو کی تغییر را گئے پا عاداتو کی تغییر تاسو غلط تعریف دا معجزے کوئے چی دا معجزہ دا قانونی پیترت خلافی دا قوانینو دا پیترت خلافی پیش معجزہ دا عادت خلافی او دویم خبر دادا چی دا تاسو دا چاویلی دی چی معجزہ دا قوانینو پیترت خلافی دا خوب آغا وقت کی تاسو دا خبر کوئی چی پا قوانین و پیترت باندی پا قوانین و پیترت باندی تاسو احاطہ وکیو
خو په قوانینو د فطرت باندې موږ احاطه نه ده کړې. دا الله چې څومره قوانین تکویني دي د قدرت او د فطرت سره، دا خو موږ ټول معلوم کړي. نو ته څنګه شي ویلی چې دا کار د قانوني فطرت خلاف دی؟ دا خو باره چې ته قانوني فطرت اول وپېژنه. شاید دا الله د یو شي دپاره دوه سبب مقرر کړي، دوه سبب. مثال په طور باندې الله تعالی وایي د شي د پخولو دپاره یو سبب اور دی، او دویم سبب یې بجلی ده. په بجلی باندې خلک چای کوي او پخلی پرې کوي، کدی کوي. دریم سبب یې ګیس دی. نو په عربو په دور کې چې کله قرآن نازلېده، هغه زمانه کې ګیس او بجلی وه نه وه. اوس مثال په طور باندې هغې خلکو په نظر کې خو دا وه چې قانون فطرت صرف دا دی چې اوري پخلی به کې، خو دا دوه قوانین د فطرت خو دی ته معلومه نه وو. نو اوس که بجلی پخلی وکړه نو دا د قانون فطرت خلاف ده که موافق ده؟ موافق ده. نو اوس د هغه زمانې سړی به وایي، د پخوانۍ زمانې سړی، چې دا خو یو عجوبه ده او د قانون فطرت څه وشو؟ نه، لکه قانون فطرت خلاف نه دی شوی، خو تا ته قوانین د فطرت خو ټول نه وو یاد. تا خو صرف یو اور لیدلی و، او د الله تعالی په قوانین فطرت کې د پخلي دپاره اسباب صرف اور نه، بلکې اسباب له ډېر وو. ګیس هم دی او بجلی هم ده او نور هم دی او اور هم دی، نور بله اسباب هم ورلره. نو لهذا قوانین فطرت خو شی اله خلاف وي چې ته کله قوانین د فطرت وپېژنې. تا قوانین د فطرت نه دي پېژندلي، حکم کې معجزه د قانوني فطرت خلاف وي. او دریم جواب موږ دی ته دا کړو چې تاسو چې دا دویمه مقدمه کومه ایښې ده چې قوانین د فطرت کې تغییر او تبدیل نه راځي، دا غلط ده. دا غلط ده. دا سر سید احمد خان پخپله دا چې معجزه به د قوانینو د فطرت خلاف ده او قوانین د فطرت عقل دي. ټیک شو دی؟ نو بهر کې په دا د دی هغه منګړت دلایل دي چې په دې واجبان د دی هغه د معراج د معجزه د پیغمبر چې دی دا خرابول. خو ما تاسو ته وویل چې د معراج په دې واقعه کې چې حسن دی، معنویت دی، کمال دی، اپا آگا صورت کے دے چھے میں آراج جسمانی ہوئی چھے دے سارا بزمانگا دے چھے ہمبر برکاری ساگی دے چھے او کپا دا خوب کسا کی سنگا چھے دا خلقی وے او دا دے دا خوشالا والا دا پارا دا کس خبری کیا او دے خود دے واقع ہے آگا معنی ہوئی ہے تو خسن و اثر چھے دے نو دا ختم شو پوشی پر خبر بھائی دو دا دے میں آراج واقعی متعلق سا دا غوی دا خبری ہوئی سر سید احمد خان دام لیکی چې د معراج په واقعه کې په احادیثو په روایاتو کې دومره تضاد دی چې موږ یې قبلولی نه شو. وایي ځکه موږ به هله قبلولی چې تدبیر کوم شی کولی. دا شی وایي د تدبیر نه، وایي دومره تعارض دی چې دا د تدبیر نه بار شوی دی. وایي دا اوس موږ قبلولی یا لکه کوم ځای کې تعارض دی نو دا غل تعارض موږ نه ذکر کوي. وایي په یو روایت کې راځي نبی علیه السلام وایي زه د حجر نه روان شوم، بل روایت کې راځي نبی علیه السلام وایي زه د حکیم نه روان شوم، بل روایت کے راضی و عزت حجر کو مت او بل روایت کے وہی چیز عزت دغه نه روان شو د مسجد حرام نه روان شو نو دا اوس تعارض نه او تدبیر نه کی نه کی کی مو وسن حجر او حکیم د یو ځای دونو او حرم چې دی نو دغه ټول ایریا ته ویل کېږي چې هغې کې بیت الله هم دی او مسجد حرام هم دی. نو چې د یو ځای دوه نومونه شو نو که دا وایي چې زه د حرام نه روان شوم هم ټیک ده او که حکیم نه روان شوم هم ټیک ده او که حجر نه، تاسو کومه خبره پوهېږئ؟ لکه تاسو اوس ترجمې نه لاړ شئ کور ته، څوک نه د کور ته کم ځای نه راغلی، نو یو ته ویل زه د ښار نه راغلی، بل نه ته پوښتنه کې چرته نه راغلی، یاره زه د مدرسې نه راغلی، بل نه ته پوښتنه کې چرته نه جومات نه راغلی. دې خبرو کې تعارض شته؟ جومات په مدرسه کې دی او مدرسه په ښار کې. د ښار نه هم راغلی او د مدرسې نه هم راغلی او د جومات نه دې دې کې کوم تعارض؟
دل تعال بلا نمونه پیش کړي چې نبی رسول الله وایي چې زه دغه تو خطرم دی شپږم اسمان ته نو په اذا انا بی موسی ما موسی ولید یو روایت کې سره ده بل روایت کې وایي چې په اذا انا بی موسی پر حبابی زه ما موسی ولید او ما ته مرحبا ویلا او بل کې وایي چې ما موسی ولید او زه چې کله روانې دم په باکا وی جنل نو یو روایت کوي موسی مې ولید بل کې وایي او بل کې وایي غاره کدي کس تعارض ده خو ویم لیدا به ته مرحبا ویلا او به چې روانې دم نو وی جنل نو دې کې تعارض څه نوم نشاله نشته خبره پوه شو نو بهر کې دا دغه دې بل دا مرګره ته پوس کې چې دا نبی سلام امامت په جسدی مثالی باندې انبیاء او ته بار کړه دې انبیاء په جسدی مثالی کې او په جسدی عنصری کې نو یو خبره خو په امامت کې مختلف ده چې دا امامت د اسمان د خطو نه مخکې وشه په درا کو دې دون رسته وشه نو یو په ولدا چې د اسمان د خطو نه مخکې وشه کړه چې نبی اسلام بیت المقدس ته ورغی التا انبیاء موجود او دور له دور کاته نو دا به مون چې دې به نه پر شوی دې دا به نه سره مون زم نه پرو دا دې مون زم نه پرو دوی په ولدا دې دا کول بازم په سیرینو غره کړم دې چې دا امامت د اسمان درا دغه نه رسو شوی دې نو دا رسو شوی دې او دا دی وجه دا دا چې کمخ کې شوی دې نو به خو بده د انبیا په جندلی وي نو به چې ده بر اسمان ته زی اول ته د عیسی علی السلام سره ملاوی کی اول ته کې دغه سره ملاوی کی د ابراهیم سره نو جبرئیل ورته تعارف کوي نو معلومه ده شو چې مخکې دلی دی نو ده چې واپس راغی نو دغه وخت کې د سار مونږ ته کړی دی نو سار مونږ په دغه لپاره پرلو د انبیاو لپاره به نه پرلو او دا هغه وعده تکمیل ته ورسوله الله تعالی چ انبیاو نه غسته وا چې اخیری پیغمبر کله راشي له تو امنون نبی نو دا به د ایمان یو شکل او د تصدیق او د اتباع یو شکل پاتې شو دا خبره چې جسد عنصری او د جسد مثالی خبره ده د غزه کې انبیا چې کوم راغلي دي دا په جسد مثالی کې اسمانونو کې هم د عیسی علیه السلام نه علاوه چې کوم ملاقاتونه شوي دي دا په جسد مثالی کې شوی دی ځکه انبیا په جسد او عنصری سره چې دین دا په قبرونو کې د دې وجه نه نبی رسول الله سلام په یو روایت کې راځي چې په دغه شپه باندې چې کله دی ته نو دی وای چې ما د کسیب احمر په خوا کې د موسی علی السلام قبر وکړ موسی علی السلام قبر کې ناس او تلاوت وکړ نو په قبر کې دی لیدل دی به الته بر په شپږم اسمان کې لیدل دی نو په قبر کې دی په جسد عنصری کې دی او په شپږم اسمان کې دی په جسد مثالی کې دی ټیک شو لږی نو دا د معراج متعلق بعض ضروري خبرې ما تاسو ته وکړې بسم الله شروع کوم په نوم د الله تعالی باندې الذي رفع درجه عبده هغه الله تعالی چې پورته کړل هغه تبات بنده خپل الرحمن الله تعالی رحمان دے بی اسرائیل تکون رحمتا للخلق الله تعالی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بر ابو تو جدا د خلق د پاره یو رحم وګرځي الرحیم الله خصوص مهربان دے علی المؤمنین بالایمان به او مؤمنان باندې چې اوی په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړو سبحان الذی سبحان مصدر دے یا علم مصدر دے یا اسم مصدر دے نو خلق کوئی دا سبحان اللہ پر کو موزے دا تعجب کی استعمالی شاعر وی قل قل تو لما جانی یا فخرو سبحان من علم مطل پاکے وی ما تا چاوگے شاعر خمم سکتا تکبرو دیر فخر او نازون شروع کری دیر باوتو جا سبحان من علم مطل پاکے دا حجوب دے آر خبر پاکر کرا دا خودی شیر دے دا دور پاکر کے ہونے ازونا کیا موزے تعجب استعمالی سبحان اللہ
پاک دے اللہ تعالی دا ار اغه شینا جداغد اللہ دے شان سر مناسب نہ دے دے شرک نہ دے غیوب نہ دے نقائص نہ دے ولت نہ دے خزنہ دے بشری او انسی تقاضو نہ اللہ تعالی پاک دے الذي اغلى تعالى اسرى بعبده تدشبيب وتبندخل اسرى يسري اسرى دشبيب وتل فاسرى بآلك بقطع من الليل ودشبيب وتو بعبده بندخل لرا عبد روح مال جسد نو كامل انسان دشبيب وتو برا اسمانون تا عبد لبزيدن تذكر كب برسوله ونوى یو خدا دا چې ما ویتا اوسه چې مقام د عبدیت د رسالت نه اوچه دي ځکه الله تعالی قران کریم کې په اهم مواضعو کې د نبی علیہ السلام نه تعبیر په لفظ عبد سره کوي و ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا چلن چې ورکه لفظ عبد ذکر کوي د دعوت په مقام کې هم لفظ عبد ذکر کوي و انه لما قام عبد الله کله چې د الله بنده ودریږي د دعوت د پاس او دلته هم په مقام معراج کې د تعبیر په لفظ عبد سره کوي الذي اسرى بعبده د شپې بو ته بنده خپل عبدیت اوچت مقام دی اشاره د دې خبرې ته چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام د عبدیت په اعلی مقام باندې پایز دی مونږ او تاسو په ټول ځان ته عبد وو کنه وو مونږ د خدای عبادت یو بندگان و فن با علی وکی چه اللہ در دا عبد ہو بیا چه تزما عبد ہے واقعی دا بندگی حق تا ادا کر نبی علیہ السلام سرد لینا چه پا مقام دا عبدیت کی کم حد تر سید لینا و بیام بوئی ما عبدنا کا حق کا عباد ما عربنا کا حق کا معرفت کا و ما عبدنا کا حق کا عبادت کا اللہ ستا دشان مناسب اگا معرفت منگ حاصل لکا او ستا دشان منگ دگا حاصل لکا دا دیوی تجسد مثالی کی فیت سشے تجسد مثالی کی فیت نمو سے خبری ہو اللہ تعالی انسان دگا روح فیو بل جسد کی واچے ہو دکشول آغیل یو جسد ورکی آگا جسد دڑو بنی جسد سر بلکل مشابی وی بلکل سر برابر وی بلکل سر مناسب وی آگا تا جسد مثالی وی لکی گی نو جسد عنصری خدا دا دنیا والا جسد چه دا پا دی قبر کی موجود دا او جسد مثالی آگا تا وی لکی گی چه دا غی وند دی جسد وی ٹھیک شو لجی دا غی پرنگ بانی جسد وی ظاہر خبر دا چه وقت وڑو کیا خوبا بگی خاما خیلی چه داغی بنتی جسر جوڑے نو دا کاغذ نا خوبیا نا جوڑے خدا خوکیو داڑو کی نا بے جوڑے نو باہر کے بدک آگا جسر دی مثالی ہو آگا دائی آگا کی حفیت دے نو اسرا بے عبدی ہی دشپے بو تا بندخ پل نو دا عبد ذکر یوزر خدا دے و جنو چه دا نبی علیہ السلام اعلا مقام دے اشارہ دوی ما خبر دانا چه نبی علیہ السلام بانے اللہ دا عالم بالا سیرو نو زن کشت دا سیوی مقام ورطا میلاوشی نو دا سی زان دا لگره بندیشی نو اللہ وی اصنی چی دا پیغمبر زان تا گرشی چی زان سوکی وی نو اللہ تعالی تی تعبیر پا لپس دا عبد که یا اللہ وی اسمان تا نکد از مخی یخ تلار چی و گووم اسمان تلار چی بیم سی عبد زمان بنده تا دینا دی آخوا زید حیثیتا نشتا دی چرتا دی علویت تا مولی یعنی اگر کم دغه چې زهر کې راځي د تکبر او د انجاره دا غیر ازالې د پر الله په دعاو کې ذکر کوي دا زوري نه د پیغمبر په ذهن کې وی چاري راغلی دا یا تکبر راغلی دا خو بهر کې پدا سے مو کو باندې بیر ته سړی ته خپل حیثیت هم بدل پکار او درې علما دا وایي چې جون کې نسوارا چې کله عیسی علی السلام اسمان ته وخوته او داغه کمالات یې ولیدل نو دی داغی دا عبدیت نا انکارو که وی دا عبداللہ نی او چاوی دا اللہ نی او چاوی دا سالسو نو اللہ وی اصنی چی امت محمدی دا محمد کمالا کوئی دی چی دیس اسمان دا خطلے رے
دیتے نہ چرتا ابن اللہ جوڑنے کی اور خودے پہ جوڑنے کی تو اللہ وی بے عب دی بولے دے وہ سم بندہ دے دا بندہ پا نظر باورتا گورے دیتا دا خودے پا نظر باورتا نہ گورے اسن امت خطا چے دا نسوارا ہو بندے اوی دا خبر پیغمبر کمالات ولی دا خودے تے جوڑ کو تا سم چرتا دا خبر پیغمبر کمالات وی نے خودے تے جوڑنا کیا او سلورم او جدا عبد راوڑو دا دلال نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا پشپد معراج اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبری کولی تو اللہ تعالیٰ ورطوی بیما او شر بھوکا تعالی صلی قبدر کما نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورطوی بی نسبت الیک بالعبودیہ ما زانت منصوب کا پا عبودیت بانی تچ دالا پزوی زما ببارکی چی زما بندہ زما بندہ نو دا بما لڈر خوند راکے لہذا اللہ تعالیٰ ذکر منصوب کو اسرا بعبده چی بوئی تا بندہ دا اللہ تعالیٰ اخفل لیلن پشپا کے لیلن کے دا تنوین دا پارا دا تقلیل لے پلنگا گونتی حصہ دا شپا کے دا ٹول سفر اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ السلام بانے ہو کو من المجد الحرام دا مجد حرام نے بو تو تا اس دا پدی بانے ماں خبر اکڑے وا چی یو کعبہ دا یو مسجد حرام دے یو حرم دے او بل مکہ دا تو کعبہ دا سلور شپک گزا کمرہ چی دا کعبہ دا دینا چی چاپیرہ دا کم جمعہ جوڑ شوئے دے دا مسجد حرام دے او دا دینا چی چاپیرہ دا کم خار دے دا حرم دے او حدود دا حرم بے علت متعین دی بوٹونا لکی دلی دی چار طرفونا او دا حدود بے سنگٹا کل شویو آگے کی ماوی دو علماء و اقوال مختلف دیو قول پکیدار دے کہ حضرت آدم علیہ السلام چی مرکہ کی آستوگن شو دا پیریان و دا شیطانان و نورت خطروا اللہ تعالیٰ سلور طرف ملینگی دا سکورو دی را بار راولے گلے او دا مکی پا لارو کی ودری دلے و دا پا کم زینو بانے چی مکی ملینگی ودری دلی دی اس دا زینو ندیخ و دا حدود دا حرم دی او دا آگین آخو حدود دا زمین حلمی الى المسجد الاقصى اغا جماعت داری تا چه جو بیت المقدس دے اول جماعت پا مقدس مکہ بانی بیت اللہ دے کور بیت اللہ جو شوئے بے بیت المقدس جو شوئے حدیث کی راگلی دے امیز کے پاس سنہ دے سوال ایک ذرو کال دا اللذی بارکنا حولہو آغا بیت المقدس ہو سوچ اللہ حوال فرکتا الذي آغا بیت المقدس بارکنا حوله چمن برکتونا اچولی دی چاپیر ددینا نو دغ برکتونا دینی هم دیو دنیاوی هم دی دینی برکتونا دادی چی دی که اللہ تعالی پیغمبران راستولی دی او دنیاوی برکتونا دادی چی دی دس سبز دشن بابون پکی دی ون پکی دی چینی او با پکی دی دا شام دا دیر سرسبز مکہ دا انہو وسعنی نور یہو چمنگا وخایو دتا من آیاتنا دا نشانو دا قدرت پلنا انہو دا اللہ تعالیٰ جدے ہو سمیعو دا اللہ تعالیٰ اوریدن کے دے البصیر لیدن کے دے و آتینا موسر کتابو دا دلیل نقلی دے اللہ و ماور کرے و موسیٰ علیہ السلام تا کتاب چے تورات دے و جاننا ہو او ما گزولو دیلر ہو دلی بنی اسرائیل رہنما دا بنی اسرائیل دا پارا اللہ تتخیزو من دونی وکیل چی منی سے غیر زمان وکیل متصرف ذمہ دار اتنی معنی سر اللہ چی وکیل دا سی کلا با دا ذمہ دار مانا کوئی کلا با دا متصرف مانا کوئی کلا با دا حافظ او دا ناصر مانا کوئی او کلا با دا مقوت الہی اختیارات چاہتا چی اختیارات اوالا شیلی کنا ذریت من حملنا یا ذریت من حملنا او اولاد دا آغا چاچی ما بارکڑیو ما آنوحی دا نوح علیہ السلام سر انہو کانا عبدن شکورا نو دیو بندہ شاکر دا اللہ تعالی وقادینا الہ بنی اسرائیل او اللہ تعالی ویما پیسل کڑیو بنی اسرائیل تا پھر کتابی پہ کتاب کی لطب سدن پھر آردی تورات کی دا خبرشی ہوا کہ بنی اسرائیل با دو زل پساد پہ او دا ار پساد پہ وستی بے اللہ عذابے دیو چاپ زریعہ باردی لطب سے دننا پیل آردی تاسو با پساد کوئی پزمکہ کے مردتائی نے دو زل
ولا تعلمنا علومنا كبيرة أو تعصب السركشي كوي سركشي لوية دهاتنا دوزر ببساط كوي أو جد دوزر بساط كوي نزبا لبان اخبر بندگان مسلطكم أغبا عذابي دا دوزر دي بساط كم زيوكو أو قطيبان سوك مسلطشو بحسن عليكم عباد الله یو عام مفسرین دا خبره کوي چې اولنې پساد دی دا وکړو چې د احکامو د تورات نه بغاوت وکړو د موسی علیه السلام د بر نه رسو نو الله تعالی به جالوت مسلط کو دی او هله ویډ بول او کزه واړې ته په قید کې وی او وړل او ډېر زله قامې شکه بل اسرائیل ته ورکړو چې د احکامو د تورات بغاوت وکړو دا پساد اللہ پہ جالوت مسلط کدائے عذاب ٹھیک ہو دویم زد دید عیسیٰ علیہ صلات و سلام دے دین مخالفت ہو تو باقی بانی بیا بخت نصر مسلط شو او دی او وحال ویڈا بول او بیا ذرا کسانی تے پر قید کے بولتن بیت المقدس اوران کو دا بیت المقدس لالو جواہر او یاقوتی پر کچرو بانی ویڈا او پر خپل خزانے کے شامل کو تو دا دعا واقعات عام و بسیرین جی کر گیا دلتا مبتی شفی رحمه اللہ آگانی کری دی چی دا سو واقعات چی با بن اسرائیل و بانی دشمن مسلط شوئے دی و دی شکست ورکڑے دی دا تاریخ پا کتابونو کی یا پا الہامی کتابونو کی دا سو واقعات شپگ دی یو واقعات آدھا چی دا سلیمان علیہ السلام دا مرگ نروس کو د بیت المقدس کې کوم حاکمو په بن اسرائیلو کې هغه بی دینی شروع کړل فحاشی شروع کړل او د دین نه بغاوت شروع کړل نو د مصر یو بادشاہ په دې باندې حمله وکړل او پاری کې دا خار ټول وران کړ صرف جمعه کې وران نه کړ هغه پاتې شو نو ټول خار وران کړ دې ذریعہ باندې الله تعالی دې عذاب ورکړي او واقعي تاریخ کې د بن اسرائیلو دا دوی سلور سوا کالا بعد یهود بیا بود پرستی شروع کرده نو ده مصر یو بل باچار آگه او بدهی بانی حمله او کرده او جمعه ده چی بیت المقدس کم جمعه ده اگه دیر جزی نقصان ورسا دره مواقع ده دین روستا سو کالا بعد بختی نصر بدهی بانی حمله او کرده او باچه سنگ خبره او کرده چه آغا هم دهی لره زلت آمیر شکست ور کو بیتر مقادس اوران کو ده دهی ندر خلق پا قید کرا وستا او سه خلقی ولی گا جلاوطن که آغا ده خراسان او ده علاقو تر آده و ده آغا بخت نصر که وقتی چه کم بن اسرائیل ده خراسان تر آگلی ده تو زیر ده تاریخ کتابو نوی چه ده ده مختانه هم ده آغی به نسل ده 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 راست زیر توالیخ چه کم دم ده خبر یہ جو ہے کہ بھائی میں سے خبران کو نہیں پتہ تھا بنی اسرائیل کو نشاد ہے اس کو دے گانی میں السلام علیکم اور یعقوب علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام کا نام ہے درے با خبر جدال چلورا ما خبر چلورا ما واقعہ کہ بخت نصر بنی بانی اور سڑے الٹا کا بادشاہ چلے سے جاتا تھا وہ تب زما غلام و محکوم زما لو حکم مطابق ہو چلے بیسا وقت بعد آغا غلامی پرے گوستلا او دادر خلافتی شروع کرلا نو پاگی بانی بیا حملہ اکرلا او بخت نصر او دادر کرلا بیت المقدس تے بے نقصان ورساو بیا پینزم واقعی چی کم دادا دی عیسیٰ علیہ السلام نے یو سر او یاک کا لمح کرا گلے دا چی بن اسرائیلو بعد عملی دی شروع کرنی نو دی انتاکیی و باچا پی اللہ تعالی مسلط کو او دین یا پیور اس کی پا جنگ کی سلور فنیک زر کسان چلے نو آگا قطر کرن او دی بیت المقدد دی جماعت بی مرمکین دی او شپگم واقعا دا دی عیسیٰ علیہ السلام دا پورتکی دون اسمان تا سولیخ کال باد رالا او پاگی کے دی رومی و باچاو تی دوس بین اسیانوسی رومی آغا پا دی بانی حملہ ہو گیا و دا شپک واقعات دا دی دا شکست تاریخ پا کتابونو کرا گلی دی
نو پایزا جاواد اوڈاو ما کلجرالا واداڑو بنے ددیو او پساتونے شروع کلو باسن علیکم ما راولے گل پتا سبانے عباد اللنا بندگان زما چی جالو دعاو مبسلین و دقو مطال او بخت نصر موکی شبیر سے سوئے دار اولی باسن شدیدن چی خاوندان دا جنگ سخو پجاسو خلال دیارو نو دی ننواتا مین دو کورونو دا جاسو تالاشی واغستالا دا مین دو کورونو یو تشن نواتا لیکن یو دا تجسوس دا پارا چی دا عرص رو کوری تکر بوجه چی دی کورو دا ورنو دیکن او دا عرص کوری من دا بکسونم کوری بکرونم کوری جمعن کوری دا یو دا بیزتای شکلی So
معصیت او په بغاوت باندې راغلي دي نو الله تعالی سره یې کړی دی او یې سره وګړي وجعلنا جهنم للكافرين وما كذبنا جهنم لكافرين لبارا حسيرا لفانا ان هذا القران الله ولا قران جديا دين الذي هي اقوام دا هدايت کوي الذي اغلار تا هي اقوام چې هغه اعدل لا یعنی اقوام هغه مضبوط لار دا مضبوط لار باندې روان اگر کې نو بشير المؤمنين او زير ورته مؤمنان لر الذين مؤمنات يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ جِلِيكَ عَمَلُونَ كِي أَنَّ لَهُمْ عَجَرٌ كَبِيرًا إِذَا دَيْدَ فَارَ عَجَرٍ دَيْلِيُّ وَعَلَّنَ الَّذِينَ وَعَاكَسَانَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ تِيمَانَ نَرَوْلِي فَاخِرَةِ بَانِ آتَدَنَا لَهُمْ عَصَابًا كَبِيرًا مَا تَيَارْ كَرَيْتَ نَاقِدَ فَارَ عَصَابًا أَلِيمًا دَرْنَاكَ عَصَابًا وَيَدْعُ الْإِنسَانِ دَوْ شِكَائِتِ كَرْكَ يَلَّا تَلَا وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِ أَوْ بَلِي إِنسَانُ بِالشَّرِ عَصَابًا دعاءه بالخير وشان تبللو ده خير لنا لك سنگه چه سره ده خير و ده عافية سوالونه كي فا اسراء سرا ده جمعي سرا باروبار مكرر داس ده عذاب سوالونه كي وكان الانسان عجولا او ده انسان پیتری عجلت پسر ده جلتی خوخ ده جناکار جلوشی ٹھیک ده؟ کور جوڑه ده جو پکار کی جوڑه گرده ده وچه فمیاش کی جوشی و دو میاش کی جوشی ارشی که ده انسان جلدی او دیزی خوخیا زکر داد انسان فطرت دے جلدی خوخا دا و جعلن لیلا اللہ و امان کا زولی دشپا اولاد آیتین دو نشانے و دولاد نشانہ دور دے او دشپی نشانہ سپوبری دا و مخونا آیتین لیلی من کما کردی دا نشانہ دشپی و دا دشپی نشانہ دی سپوبری دا و دی کرنا دا کما دا و جعلن آیتین نهاری او منګه ګرځولې دا نشانه د ورځې موږ سره تاسو روانه رڼا ورکول کیږي له تعالی مو چې تاسو په دې نه عدد سي له تب ته مو چې تاسو ورټوي په بل کې راځي کو پزند درانه رزق درانه ټول کې دا ورځ مو چې تاسو دا د رزق او د معاش کې ګټلو د پاره نو په تیاره کې هوس نه کیږي خدا رڼای نو سو په دې دکان او چلې سو په دې بسرګارو کې سو په دې سکه ولتعلموا جتازو بجمع عدد السنين شمار در بلولو والحساب او حساب در میاشتو و كل شيء فسرنا و تفسیلا او دا هر شيء ما تفسیل سرا بیان کرده ده و تفسیل سرا و كل انسان نهاری و انسان عرصا مناهو مالا ذکره ده ده سرا و ایرهو حسن ده بحلوبی بسرکت ده دا ارسلی سر دا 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 عمل حساب پسر کے لگے دا چاہتا کہا عمل مکرم دے چاہتا بد عمل حساب دا ریزا تیم سر سر لگے دا مطلب دا رجا اللہ کم حساب آتا مکرم کرے دا عمل نا دا کاروبار نا دا ریزا نا آقا بتا سر ملگری و دو فری جول و اوہم بر اوبا سدل را یوم القیمت بورا دا قیمت بانی کتاب یلکاو دے بور سر ملاو شی منشورا کولاو اقرا کتابا کلولا کتاب ستا کباب نفس کلیوما کافی تے نفس تانن وزی علی کا پتا بانے حسیبا حساب کون کے منہ تدا چاچے ہدایت قبول کپا قرآن سرا پا انما یا دلیل نفسی مجھے ہدایت قبل نفار دفیدی دنفس ومد واللہ او سوچ گمراہ شو پا انما یا بلو دے گمراہ کی علیہ جدا گمراہی در نظر رسول کے دا ولا تزرو نشی بارو دی وازر دنیا بارو کے بی زرا او حرام بیٹے دے بنچا و ما کن نواسبینا اللہ و نی من کا عذاب ور کو کی حق نا باس رسول حتا جرا ولی کو من کا پیغمبر سو پر جمع یو قوم تا پیغمبر نہیں را لے گئے تر اگ پر من کا قوم تا عذاب نور کو و اذا اردنا وكل جمع ارادو کو انو لک قریتنا چمن حلاق یو کلی لرانو عبرنا مطرفیہ منگا عمرو کو مالدارانو دے دیگری تا پنے کو عمالو سرا نو پا پس اکو بیا آنی پیسک شروع کی بدے دیس بغاوت شروع کی نو پا حق آلے حل قولو ثابت شی پاری بار قول دا عذاب دا تاب کرن چا مشران ناکار شو کشران پا خبر ناکار کی کی دا مشرا او دا مالدار او دا سرمایدار جرم او گناہ و تعدیوی لہذا آگا پا خبر آلے
گمراش اللہ او جی عذاب او دلت تفسیر کبیر امرنا کی اوبر میرا ذکر کرد امرنا کلی چون یو کلی حلاکو امرنا مطربیا داگی مشرانا و مالداران دی چون مشرانا و مالداران دیل شی نو اگی بغاوت باندی راشی و پا پسال باندی راشی و پا جنگونو باندی راشی او پا قلب و بیدار باندی راشی پا پس اپو بیا و بیس بمدق شیف و پا حق علی القول و پا دمورنا تفیرا نرون حلاکو در کلی پا حلاکو رسرا و کم احلاکنا میدن کرون او ریمون که حلاکنی من القرون لبيرونا من بعد نوح بعد نوح عليه السلام وكفى بربك كافيا رأسا بذنوب عباده خبيرا بشيرا وكنا نعبد بندقان بانه خبردارا بدون من كان يريد العاجلة سوچ ارادة لري تدي دنيا لا كما عاجلة سرواري دنيا شلا وعجلنا له بها من بتلوار سرور بدتا فيها في الدنيا كي ما آشيا نشاو جزمون إرادة وشيري ما نعجا لنا نريد جمون إرادة وشو دل ببئي في الدنيا كي سوار كما سكت الدنيا بارا إخدت منو بارا وزوم جعلنا له جهنم وبيما كتبول ديت دفار جهنم يسولاها دي بدافي شهري تمزموما بدبقبو لشوي ملامت رأي او مدهورا دابدر اکرشوی برحمت دالتالانا ومن اراد الاخیرت و سوچی را دلن داخیرت و سعالها او دے کوشش کی داخیرت دا پارسایا کوشش مناسب دلن نو و هو مؤمنون و دے مومینی مولای که کان سایو هم مشکورا لدے دا عمل جلے و لدے قدر دامی کرشوی دا ولن نومید دو حریو دا مومین و دا کابرنا ولن من البرکیر آریو د دې دوه پریکرنا کومومین دی او کافر دی نو امید دوه پر کول کو ها اولای دی مومین تا و ها اولای د کافر تا بنا عطا ربک دو رزق ربنا و ما کان عطا ربک محظورا او نه دو ورک د رب ستا ممنوع دنیا کې الله او قول عام کې کافر دی کې مومین دی په اون زور کو پر کې په ما کرنا بعد موسی دی ما په زلت پر کړې دی بعد او دی تعالی Thank you.
جو ټاکل نه تا دا خو بیا هم زوی دې دم چې دې باندې شي پدما بالا تسلیم نمبر غایۃ الکی الها متمارون دې او امیرو دې چې تکم هغه ټین ته ورسې دې زما دا امید دې دا بزوان شي دا بغر شي دا بزلنه شي چې دې او دا به زما دې چې دې پټ کړو مزیا ارتا جزاد یې دې عزت نمبر زمان ستایو گاونڈی ہوئی ہے تا ہوا تا دے گاونڈی پر نظر بانے میں کرتا ہے دا اشار میں جو کرو دے نبیر اسلام آگارے کرو سا انکو مارو کا لے آبی کا تو باہر کے وقر ربی وحفید اللہ وما جنا حضر لے او نرمی کا دیتا وزری دے زلتا این اگر لاس تا خدمتا من در رحم لے لے مہربانینا و دے شفقتنا وقل قوا يا رب رحمه ما ارى وسما قد يقول دار رحمه کے کمار بیان صغیرا لگا سنگ چتے زما تربیت کرے اور صغیرا بول قوالی کے ربکم اعلم بمان بنفسکم رستا سوالین دے بار زبانی جستا سو کو نفسن کی دی ان تكون صالحین کتا سویو نیکان فانه کان للاوابین غفورا اللہ تعالی اوابین نہ بخون کے دے اوابین جسو کہ اللہ تعالی وعادز القربا حقه وركوا خواندان در فرولیتا حق داغا والمسکین و غریبتا ومن السبیل و مسافرتا ولا تبذر تبذیر او بذر مکو و فبذر کولو سرا بذر استعمال شید پا غیر محل کے او اسراف استعمال شید پا محل کے وزرد زیادتا ان المبذرین میں شک بذر کول کی کان اخوان شیاطین داد شیطان در دیو کان شیطان لربی کپورا او شیطان در اپنا شکر دے و اما توری دن ارنوما او کتا اعراس لے دے نا ابتغاء رحمتی من ربی کا دپارا در دولو در رحمت در افستا در جوہا چتی امید دے ان مور داتا دے او خبر نمارکی چاگر دن سر تعلق سا دی در خودے در ازا سر تعلق سا دی او تب دک خبر کی دے لیمو خلافت کے دا مخالفت او پر نرمی انداز دے اوگر جاری و حمل سر کوئے کی فقل لهم وعدیتا قولا میسورا وینا نرما ولا تجعل یدگا او مگر دوا یا هم زمیر دا خپلوان تراجی دے کھا دا خپلوان او نتا اعراس کے دا کم دینی مسلحات پیش نظر رکھا بے اغیب تا نرما خبر کوا ولا تجعل یدگا او مگر دوا ما چولاس معلولتا تڑلشو ایلی عنو کی کسٹ تا وی بیفید اللہ سے سٹ تا مار کوا چی جب لے نوار لے بیفید لکا چی کامار کی کی بزرکی مکل کر وی جب اللہ سے ورولا دیر کا سخاوت مظاہر کوا ولا تجعل یدکا معلولتا ایلی عنو کی سٹ تا دیلا سمار کوا ولا تبسوتا لوگ دے یارے ہو رہے ہیں ماتا سویو
قرآن کلا میں ابلاغ تک کے ذکر گئے کلا خشی کل ابلاغ ذکر گیا داغی و جدادا چھے بعض خلق و تباہرینی لوگا و خوبت ہو تو دیکھو بھی چھے جدادی نکے کٹی چھے نظام کو بے قرآن کے اور بڑے و خوبت ہو باقی جب بار میں نے بڑا اور بعض خلق دا سنو جو بھی نام ہو بدا ہوئی غریبی نوا اور ناچاری بے نوا وہ خادشاہ و ارتداؤ چھے جدا بچی ڈیر چھے بیا بلا کہتا کشتا زمالا غریبی سر مکشم یا بمیمال ختم شی نحن نرزقهم اللہ ومن رزق ورکو دیلرا و ایاکو موتا سلرا ان قدهم دلی وجد چلی کانا خیر ان کبیرا تا غٹ گنا دا ولا تقرب الزنا او زنا تا منس دیکھے گئے انہو کانا فاحشا اللہ دا سنو جو ولا تزنو زنا من ولا تقرب الزنا زنا تمش دیکھے گئے ماں دیکھ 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 بس اشارہ دا چی شان دے مسلمان خدا دے جو با زنا نکے مسلمان بس سنگ زنا ہوئی وہ دے زنا تا وقت اس دیکھے گئے ماں یعنی آغا داری مکو داو چی دے کمی دے زنا واقعی کی ولا تقرب الزنا دیتا بے دیکھی جی سب دو سرایا سرایا دے زنا بنتا وقت دے زنا پلا روکے اختلاف کله د خپلو د سړو اختلاط شروع شي او پرده به هیڅ کنه زنا به ورته کېږي پردي کورونو ته به اجازې داخلېدل شروع شي زنا به ورته کېږي د ښځو ازادي شروع شي دنیا کې او بالکل ښځې ازادې شي له کورونو نه بهر مارکیټونو او بازارونو ته راوځي له لوبونو ته راوځي نو بیا به او بارکونو ته نو بیا به زنا شروع کېږي ولا تقربوا الزنا کې د دې نه مننه ده چه تاسو ده زنا ما حول ما جوڑا ہوئی لکه اوز وقتی اون دا ما حول ده زنا جوڑی کی قدو تا جازانی ورکے بار روالا سے مارکیٹون او بسر اونو کی کردے سڑو سر بیو سے جا رہے کے خدا زیر زنا نو آتی کی انو سرش نو آتی وچه خدا کور کی و سڑے پا کور کی زنا با کم زنا وچه بار روالا سے اشتے کو وزی و وزی و وزی و ومن کو دل مظلوم او سو جو دلے ش مظلوم بر نہ تا تو فقط جان نہ لی ولی سلطان ما دد دو وارث سفار غلبا کر د ولی د بواسطه حاکم می بواسطه د حاکم باندې د بادشاہ په ذریعہ باندې د د طاقت د جناقا قاتل او د قصاص والی تو بلا یصف فی القتل نو دې د اسراف په قتل کې نه کوي ان ابو کان منصور د دسر امداد کړی شوی دی نو اسراف په قتل نه مته یو دا دی چې د قاتل په ځای کې قاتل مړ اسراف دا یو وجه دی چې ته په ورو اکثر زموږ ابو دادا دا څه کوي سره ولا نام وجه دی اسراف په دې شوی دی یا یې ګورو وو چې نه ته ګورو نه سره وو بس په مړ نه وو دا که څه مړ دی وو دا په دې نه ته ځان باندې کوم وو قاتل دې اور میں نے اور اور کوئی بیمار ہے اس اخر تم کرے جاتا بیمار ہے
کوئی وزیفو او طول کوئی بل کستاس المستقیم بطلا برابر باتے زالی کسی مطابر دو آسر تعویل و فدد جہاد دا انجام و دا عقبتنا و لا تقو مور بسیلی گما باغ خبر سے لیس لکا بی علم چستا باغی بان علم نشتا اصل آوری دو خبر مکہ ہوئی کما خبر بانی چستا علم نشتا دے آگا خبر ہم سے مور بسیلی گا یوں آنا دادا چھے لا تقو مالی سلکا بی علم فخلو بانی بمانون مکہ ہوئی دیم مانا دادا ولا تقو مالی سلکا بی علم مور بسیلی گا پاگا خبر بسیلی چستا دا پارا پاگی بانی علم دا پایدی نشتا یعنی بیو خبر کہ دلوی پیدشتا و نو خروی پیدشتا آگا کان مکہ ہوئی ان السماء بشكا وق والبصر واسترج والقعاد والرا كل اولئك كان عنه مسؤولا فليقول بارك بان هو الذي سمينا مسؤولا تقول بيديش ولا تمشي بالارض مرحا وقد بسمتك مرحا فتكبوسا تتكبر تلمك واجسمان تقول لو اكبر قلبا قدمنا انك لن تخرق الارض تنشي في الاول اسمك لنا ولن تبلغ الجبال طولا او نشی رسیدن او گونو تا پر وڑوانی که نو اسی چیز شیئی او دوم را تکبور که او دوم را ناز او نخری که سلائی که بلی پینفکاری که کلو سالی که کان سیوه دا دول کارونا منی یا دی عین درق بی که مکروحا پنیز درق ستابان حرام سالی که دامی ما دا او کنی و حیلی که رفت که جواحی کرد دا درق ستابینا دیداب و دیداب دا حکمت دا حکمتنا ولا تجعل او مگر سوا مع الله اذا الله سر الى ان اخر برقل وتلقى في جهنم تبوك وتولى شيخ جهنم كي مجنون والملامه تبوك وتولى لرب الشيوخ ورحمه الله تعالى اب حسبكم ربكم من بنينا اي الله تاسو غركري وي فزامنو باندي واتخذ من الملائكه اناسا او يولي دي بملائكو كي جنكي الله تعالى سات جنكي او تاسو دے لکان خود کری دی انکم لتقولون تاسو بے وی قول العظیم و اینان رویا جرم پر لحاظ و گناہ پر لحاظ سر روی و اینان و لقد سور ربنا بحاظ القرآن اللہ تعالیٰ وی منگا آڑ و راڑ و دلائل پر قرآن کے لئے ذکر و جداخل باس قبول کی و ما یزیدهم نزیت دے لرا الا نبورا مگر نفرتا پرور توائی پیغمبرا لو کان معاہو آلیہت دا اللہ سر نور شریکان و خدایان وے کما یا قولون لکا سمچ دی وائی کی زل لبتا گولی لازل عرش سبیلا دی بلتا ولی وے خاون دا عرش للارا تا دی دو مطلب یو مطلب دارے جی کلی دیزمک خدایان دا اللہ سر شریک وے چر پر خواب دی دا اللہ خوالا تیل وے لئن جنس یقین وی دا جنسی جنس تا مائلکی تو پارٹنر خو چر پر ہم دا خبر پارٹنر خوالا دالا تو غصاف بدر زے مال پرادی دی دو سب کو دے اللہ ملاقات نہ لا نہ سنگ پارٹنران دی دو سب کو ملاقات ولا شری زل تبو الى العرش سفینا او بے مطلب دارے کہ خاون دا عرش تے بے جنگ لا طلب کرے زکا پارٹنران چ ڈیر زمانہ پارٹنری وی کی اخیرا گو رہی بے تقسیم جے کلا کے بیا ضرور وانی کہ اللہ رضی تے تقسیم کرے تو پتہ کرو کرے وانی داشه ما در آگاه اوی جده در کومه اونه چه تیلیگیم قرآنی نو بیخو با در خدایان هم قرآن شیده او با دیو در لپا منز که بم فساد را گلی و جفتا بم نا بلیو دو با بیده نشنا جن بیده در خدایان خبر منز که تکه در مرگون جن سوم را کرد جن بیده بیو در خدایان در جن سوم را کرد جن بیده سبحانه و باقی در اللہ در و تعالی و کنت در عما در سن یا قولون جده و جدوالی دوی سرا تو سب به حلو سماوات و سب و تسبیح و دلال پارا و اسمانون و احل دو اسمانون و دلال پارا تسبیح و والارض و او احل دزبکی و من بیهن او آغاج و دزبکی و اسمانون و کری ده ده تسبیح نمرات تکبیری امتیاد ده او یادار چه تشریعی امتیاد ده و بیا تسبیح عام ده زوگی پلیسان قال وی و زوگی پلیسان حال بانده وی و ام من شهین و نشت ده یو آن این نهو خواه و ام من شهین و نشت ده یو شهی اللہ یو سب بحب حمدی
مگر تسبیح و سند سنا د الله تعالی نه ولیکن لا تفقهون تسبیحه لیکن تاسو داری په تسبیح باندې نه پوهیږئ ځکه د لغاتو اختلاف دی د هر چا خپل د گفتگو انداز دی او د هر چا خپل لغت دی انه کان حلیما غفورا د الله تعالی صابر دی او بخښونکی دی و اذا قرات القرآن و کله چې ته لولې قرآن جعلنا بينك من أغذوا وما بين ساك وبين الذين وما بين دعاق قسانك لا يؤمنون جيمان ترولي باكي ربان حجابا فردا مستورة فتا مستورة بمعنى دا ساتر ساتر دا ساتر فردا دا ساو دا كابران و ترمين دا دي دو مطلب دي او مطلب دار چه بحيم دا قرآن مستورو كي كابران فتابان حملة كول بار كابران تا دا ضرر دا رسول بار وعلى تلاوة جدوى فزيو وفضلنا استراوة لما في كافران تا تزرم نشي جدوى سوالة بهم مدد دي آيات تالي جدا دي فردين ان آقا مهر دي جانا تلا دي كافران وضلوى نغير والي كستا نسيحات وستاواز تا تسكير باقي وانا اصلا نغير وفي آزانهم وقروف وقروف دي سكر دي وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده او کله چې ته الله یادې په قرآن کې وخته و یوازې نو ولو على الباري نفوره دی وګرځې په شاګانو باندې نفرت کوونکي د توحید سره ډېرې دښمني ده ها که الله یادې او د دې خدایانو مو سره یادې نو بیا نفرت نه کوي وایسا ذکر الذین من دونه اذا هم یستبشرون کله چې د دې خدایانو تذکره ورسره کېږي نو بیا ډېرې خوشحالېږي خو چې کله الله یوازې یادې کړي نو بیا دې نفرت کوي او بل ځای کې الله وایي اشمعذ قلوب الذین لا یؤمنون نحن اعلم وعالمان بما فارسبان يستمعون به چدی وقت دی بیتا اذا يستمعون الیک فاعو وقت چدی وقت دی بیتا و اذا هم نجوا فاعو وقت چدی پٹی دی بیتا اذا يقول ظالمون فاعو وقت چدی ظالمان خلو دیو بالقوی ان تتبعون تاسو تابعدارین کوی الا رجولا مسحورا مگر دا هغه سړی چې باندې باندې سر شوی دی شیطان چې دې کار
تاسره بلای ما سوا ده الله نه د مصائب د لری کول د پار استاسو د خپل خدایان ته आवाज نه وکي نو بلای وی ګونا د مالکان دې کشف او دور ریان کوم د لری کول د زرا استاسو نه ولا تحویل او نه د اړول د تکلیف استاسو نه بل چاته د تکلیف استاسو نه واخلي او بل چا باندې کیږي اولائک الذین دعا کسان دی یدعون چدیر ابلی اولائک دین مرار دا دادی معبودان دی خود دادی دو قسم معبودان یو معبودان طیبو بل معبودان خبیصا فرعون و بوتان و نمرود دا خبیص معبودان عیسا او عزیر و ملیکی دا دیم دی عبادت کاو و دا خلق و الله تعالی دغا معبودان طیبه یاده اولائک دغا انبیاء اولیاء ملیکه الذین یدعون جدیر ابلی یدعونهم دیورت آوازونه کئی دغا اولیاء انبیاء پخپل بانسه کئی یبتغون الی ربهم الوسیلتا اغل تی رب پلتا قرب او نزدیکتا اغا پخپل زان اللہ تنی دیکھا والقوانی او تدغه ته आवाजونه کېو د تغه نه معبودان جوړ کړی دي او هغه وي زمونږ اسر الله مونږ بازار الله ته نه دیکو ايهم اقرب چې کم یو پدې کې ډیر نه دیکي دی الله تعالی عبادت سره دی الله تعالی نه دیکول غواړي نو پدې سیاله کې روان دي چې کم یو بزيات الله ته نه دی او مقرب جوړ شي نو دا وسیله پر اعمال باندې دی لټه کدا پر الله ته پر اعمال باندې دینه وسیله به زواد نه ثابت دي اگر بازی خلک دې ثابت دي لکه تفسیر مصری او معنا کړی دا چې اولائک الذین دعا کسان دی دعونا چې دیرا بلی دی دیلا یتغون الی ربهم الوسیله دی الله تعالی ټی وسیله ایوه اقرب چې کم یو الله تعالی دې نه دی کم چې الله تعالی دې دی دا او وسیله کوي الله تعالی دا وسیله به زواد ثابت شو ويرجون رحمته من